السلام علیکم. نن به چې کوم دی مونږه سلورم نمبر لیکچر سٹارټو د هومیوستاسیس. په دریم نمبر لیکچر کې موږ چې کوم دی آسمو ریګولیشن چې کوم دی هغه ډیسکس کړو په پلان کې. او دا چې کوم زموږ سره لیکچر دی سلورم دا دی هومیوستاسیس ان هیومن. په انسانانو کې په هیومن کې هومیوستاسیس څنګه کیږي نو په دې لیکچر کې مونږه دا ډیسکس کوو. In human, the main organs involved in homeostasis are skin, lungs and kidney. په انسانانو کې په هیومن کې چې کوم زموږ سره مین ارګن دی د هومیوستاسیس هغه زموږ سره د سکین دی، لنګز دی ان کډنی دا درې چې کوم زموږ سره ارګن دی دا به موږ اوس په نمبر ډیسکس کوو. وړاندې زموږ سره دی لنګز از هومیوستاسیس ارګن، مطلب لنګز زموږ سره څنګه یو هومیوستاسیس ارګن دی. صحیح شوله. هومیوستاسیس ډیفینیشن به کړو کنه چې د ارګانیزم هغه ایبیلیټي چې هغه چې کوم انټرنل انوایرنمنت ته هغه کانستنټ وساتي. نو اوس لنګز زموږ سره څنګه هومیوستاسیس ارګن دی دا ډیسکس کوو. During cellular respiration, carbon dioxide and water are produced in every cell along with energy. ګوره چې کله هم زموږ سره ریسپایریشن وشي کنه نو په هغه کې زموږ سره کاربن ډای اکساید او واټر څخه پروډوس کیږي. صحیح شوله. او د هغه سره انرژي هم پروډوس کیږي. دا ریاکشن به تاسو ته پته وي. صحیح شوله. چې کله هم ریسپایریشن زموږ سره وشي په سیل کې نو په هغه کې زموږ سره واټر، کاربن ډای اکساید او د هغه سره انرژي پروډوس کیږي. اوس کاربن ډای اکساید از ا ویسٹ پروډکټ for the body. اوس کاربن ډای اکساید چې کوم زموږ د باډي لپاره یو ویسٹ پروډکټ. صحیح شوله. زموږ باډي ته د دې ضرورت نشته. صحیح شوله. which it is an acidic gas. Its accumulation can make the blood and other tissue more acidic. چې کله زموږ سره مطلب دا کاربن ډای اکساید ګیس کوم د زموږ سره اسیډیک دی. صحیح شوله کنه. دې پیچ زموږ سره کم دی نو ځکه دا زموږ سره اسیډیک ګیس دی. او چې کله دا اکمولیشن د دې وشي دا جمع شي په بلډ کې. صحیح شوله. دا زموږ چې کوم ټیشو دی هغه د وجې هم هغه څه شي هغه ټیشو هغه اسیډیک شي. صحیح شوله. نو چې کله مطلب دا په هاي کنډیشن کې چې کله دا یو فار ایگزامپل دا زموږ د باډي نه نه ریموف کیږي، دا زموږ د باډي د پاره یو ویسٹ پروډکټ دی. کچري زموږ د باډي نه دا نه ریموف کیږي نو د ډیپ بلډ کې اکمولیشن کیږي. د هغه د وجې به زموږ سره چې کوم ټیشو دی هغه بس کیږي اسیډیک کیږي. صحیح شوله. ها اوس چې کله دا بلډ زموږ سره مطلب دا پکې کله اکمولیشن د وشي د کاربن ډای اکساید او د هغې د وجې زموږ سره چې کوم ټیشو دی هغه اسیډیک شي نو تاسو ته پته ده چې یاره هغه به مونږ له هیومن بینګ د وسونه نقصان ورکړي. صحیح شوله. blood transport carbon dioxide from the cell to lungs. This carbon dioxide diffuse from the blood into alveoli. blood دا carbon dioxide څه کې دا transport کی the cell na to lung. This carbon dioxide diffuse from the blood into alveoli. مطلب زموږ سره دا کاربن ډای اکساید چې کوم دی د بلډ نه ډیفیوز شي الویلای ته. صحیح شوله. مطلب الویلای زموږ سره فنکشن یونټ دی د څه د لنګ. صحیح شوله. نو دا الویلای ته زموږ سره ډیفیوز شي د کوم ځای نه د بلډ نه. صحیح شوله کنه. ها which the air is then exhaled and carbon dioxide is removed from the body. اوس چې کله مونږ بیا ساه پریدو نو زموږ سره دغه ته مونږ اگزهیل وته مونږ وایو. صحیح شوله. اگزهیلیشن هم وته مونږ وایو. نو په دې کې مونږ کاربن ډای اکساید د خپل باډي نه سیکو ریموف کړي. صحیح شوله. نو دا زموږ سره د لنګز چې کوم هومیوستاسیس هغه مونږ وایو چې دا زموږ سره څنګه یو هومیوستاسیس ارګان دی. ګوره چې کله زموږ سره سیلولر ریسپایریشن وشي په هغه کې زموږ سره کاربن ډای اکساید، واټر او د هغه سره انرژي پروډوس شي. اوس کاربن ډای اکساید زموږ د باډي لپاره ویسٹ پروډکټ دی، مونږ ته ضرورت نشته او دا زموږ سره اسیډیک ګیس دی. چې کله زموږ سره اکمولیشن د دې وشي په بلډ کې نو د هغې د وجې زموږ سره نو ټیشو مطلب هغه څه کېږي اسیډیک کېږي. نو لہذا د دې وباسل د باډي نه ډېر ضروري دي. زموږ سره د دې چې کوم په بلډ کې وي که نه نو د بلډ نه دا زموږ سره ډیفیوز شي الویلای ته. او چې کله بیا مونږ بریتنګ پروسس مونږ ویلو په وړاندې چپټر کې نو په بریتنګ پروسس کې چې مونږ اکزهیلیشن کوو نو مونږ کاربن ډای اکساید د خپل باډي نه سیکو ریموف. صحیح شوله. ها دیم نمبر زموږ سره د سکین از هومیوستاسیس ارګن. اوس زموږ سره سکین چې کوم دا زموږ سره څنګه یو هومیوستاسیس ارګن. صحیح شوله. دا ډیسکس کوو. The skin of human and other mammals has been adopted as an organ for thermoregulation. اوس زموږ سره ګوره د هیومن یا زموږ سره چې کوم نور میملز دي
د سکین مطلب مین کار څه شي دی دا الله پاک چې کوم دی د سره پر اډاپټ کړی وي زمون مطلب د باډي کې دا اصل کې زمون سره د ترمو ریګولیشن د پاره سوچ کله زمون ترمو ریګولیشن موږ ویلو چې کله یو باډي خپل انټرنل چې کوم ټمپریچر دی هغه کانسټنټ وساتي شو د سکین د وجه زمون سره چې کوم ټمپریچر دی هغه کانسټنټ وي شو په ترمو ریګولیشن کې ډېر غټ رول ادا کوي څنګه ادا کوي اوس هغه وایو there is a thin layer of fat cell beneath the epidermis of the skin ګوره زموږ سره epidermis چې کوم دی د سکین چې کوم ټاپ لیئر دی هغه ته موږ سوې epidermis وایو د epidermis نه لاندې یو thin layer وي د fat cell صحیح شو ها اوس it does not allow heat to enter or leave the body اوس زموږ سره د سکین دا کار دی چې دا زموږ سره چې کوم هیټ دی نه هغه باډي ته دننه پریدي او نه د باډي نه بهر صحیح شو کنه اوس زموږ سره هغه مین پروسس لري چې زموږ سره سکین زموږ سره څنګه هومیوستاسیس ارګن دی او د په ترو باندې ترمو ریګولیشن څنګه کیږي in cool condition muscle attach at the base of the hair on the skin contract ګوره زموږ سره چې کوم دی چې کله یخني وي کول کنډیشن دی نو زموږ سره چې کوم د هیر نه لاندې چې کوم مسل وي چې کله د هیر نه لاندې چې کوم زموږ سره مسل دی هغه څه شي اټیچ شي د هیر سره صحیح شو نو د هغې د وجې زموږ سره سکین څه شي کنټریکټ شي څه شي کنټریکټ شي as a result the hairs on the skin stand up and goose pump د هغې د وجې زموږ سره چې کوم دا ویښته دي پر سکین باندې دا زموږ سره څه شي ودرېږي سټینډ اپ شي تاسو به دا فیل کړي هم په یخنۍ کې صحیح شوله ښه چې کله زموږ سره ویښته مطلب چې کوم هیرز وي په سکین باندې هغه سټینډ اپ شي نو څه چلو شي دیز ګوز پمپ اینډ هیر میک ا بلانکټ اف وارم ایر اٹ ډز ناٹ الاو د باډي هیټ ټو گو آوټ دا زموږ سره یو مطلب بلانکټ جوړ کی صحیح شوله کنه یو کمبل جوړ کی اف وارم ایر صحیح شوله یو بلانکټ جوړ کی یو پرده جوړ کی د وارم ایر او د هغې کار دا وي چې کوم باډي هیټ وي هغه بهر ته پرېږدي صحیح شوله کنه دا زموږ سره په کول کنډیشن کې چې کله موسم یخ وي صحیح شوله ښه اوس په وارم کنډیشن کې څه چل کېږي ان وارم کنډیشن د سکین پرووایډ ا کولینګ افیکټ وین سویټ از پروډیوس بای سویټ ګلینډ اوس زموږ سره په وارم کنډیشن کې چې کوم دی سکین کولینګ افیکټ چې کوم دی هغه پرووایډ کوي صحیح شوله کله چې کله زموږ د باډي نه خوله وځي د سویټ پروډیوس شي د څه په ترو د سویټ ګلینډ صحیح شوله کله انسان نه خوله وځي نو هغه بیا کولینګ افیکټ څه کوي فیل کوي نو د هغې د وجې څه وشي ان دیس وی excess body heat escape through evaporation نو د هغې په ترو باندې زموږ باډي کې چې کوم excess heat وي هغه څه شي وځي د باډي نه through evaporation صحیح شوله ها sweating also help in the removal of some extra water salt from the body د sweating چې کوم دی زموږ سره بل په دې کار کې هم مدد کوي پس کې ریموول اف سم ایکسټرا واټر د په باډي کې یا ایکسټرا واټر مطلب یا پروډیوس شي یا پکې زموږ سره باډي کې ایکسټرا واټر راشي یا سالټ د هغې ریموف کولو کې څوک هیلپ کوي سویټینګ چې کوم دی شوله دا زموږ سره دویم نمبر سکین از د هومیوستاسیس ارګن صحیح شوله ها دریم نمبر زموږ سره د کډني از ا هومیوستاسیس ارګن کډني زموږ سره څنګه هومیوستاسیس ارګن د هغه ډسکس کوو کډني آر part of the urinary system of the body زموږ سره کډني چې کوم دا د urinary system پارت دی صحیح شوله مخکې به چې کوم دی یورینري سیسټم ډیټیل سره وایي صحیح شوله د هغې پارت دی صدا کډني فلټر د نایټروجینس ویسټ فرام د بلډ اینډ ایکسکریټ دیم فرام د باډي اوس کډني څه کار کوي زموږ سره چې کوم په بلډ کې نایټروجینس ویسټ دی هغه څه کوي فلټر کوي صحیح شوله او بیسیکلی د باډي نه ایکسکریټ کوي صحیح شوله وباسي kidney also control the water solute balance زموږ سره کډني چې کوم دی water solute balance هم زموږ باډي کې کنټرول کوي صحیح شوله څنګه لکه if there are more water kidney produce more urine to remove excess water چې کله زموږ په باډي کې ډیر واټر چې کوم دی هغه مطلب راشي یا مطلب پروډیوس شي نو د هغې د وجې زموږ سره کډني څو کی پروډیوس کی مور یورین مطلب څو کی یورین هغه ډیر پروډیوس کی د هغې د وجې زموږ سره کوم ایکسس واټر دی هغه څه شي ریموف شي صحیح شوله نو دا خو زموږ سره د کډني هومیوستاسیس چې کوم دی هغه ارګن او کډني مونږ ووي دلته پکې څلورم بل تاسو د انفارمیشن دپاره دی لیور لیور هم زموږ سره به ځان سره ذهن کې سمپل یا سره زموږ سره یو هومیوستاسیس ارګن دی څنګه دی اټ بریک
د هیموګلوبین اف ډیډ آر بي سي مطلب ریډ بلډ سیل چې کله زموږ سره ډیډ آر بي سي چې کوم دی دا هغه څو کې لیور د هغې هیموګلوبین هغه بریک ډاون مطلب بریک ډاون کیږي شو نه د پروډکټ اف هیموګلوبین آر سنت to kidney for removal او چې کله بریک کی هیموګلوبین نو هغه چې کوم دی ولي کی چرته کډنی دا څه لپاره ریموول لپاره د باډي نس کی ریموف کی لیور چینج امونیا ټو یوریا او لیور بل کار دا چې دا امونیا چې کوم دی هغه یوریا ته څه کی کنورټ کوي یوریا is then removed from the body by kidneys شو نه او زمون سره چې کوم دی هغه یوریا مونږ بیا څه کو ریموف کو د باډي نه څه په تر وانه د کډنیز شو نه یوریا ته موږ کنورټ کو امونیا چې کوم دی هغه ډیر واټر واړي مطلب د باډي نه ریموف کول لپاره دا زمون سره ډیر ټاکسیک هم وي اس کمپیر ټو یوریا شو نه دې د زمون سره لیور چې کوم دی هغه امونیا یوریا ته کنورټ کیږي شو نه دا خو زمون سره چې کوم دی په دې لیکچر کې مونږه هومیوستاسیس ان هیومن چې کوم دی هغه په ډیټیل سره وي